زه هلمند تلویزیون کلرمون لیدونکو خاطر و د ځوانانو د خبرونه خوږه منوال سلامونه امنی کی هلی میومنی دی وی بلې خبرونه په وړاندې کول سره بیا هم تاسو په کلرمون چې پارت کې زه روز محمد اکبر است حاضر شوم او تاسو به د ځوانانو خبرونه وړاندې کوم د ځوانانو خبرونه مو امداسي د پخوا په شان درې برخې لري چې یو په بل پسې به تاسو ته وړاندې شي تاسو مزمر ملتیا وکړئ د ځوانانو خبرونه را سره تر وستنې شي به وګورئ د اسلام د سپیڅلي دین لمخې د نشه یي توکو کار او استعمال حرام دی په لشکرګاه ښار کې هم یو شمېر ځوانان د دې مطلب په څرګندولو سره وایي دولت د نشه یي توکو د کار مخنیوي لپاره باید د نورو حلال حبوباتو بازار موندنه وکړي تر څو ځوانان د نشه یي توکو له کښتنو او په هغه کې د کار کولو څخه لاس واخلي هلمندي ښاریانو په خپلو خبرو کې د نشه یي توکو په کښتنو کې د ځوانانو د کار د مخنیوي لپاره یو ښه لاره ښوونځیو ته تلل صنعتي فابریکې جوړول او د دولت له لورې د نورو پرمختیایي کارونو په لاره اچول په ګوته کړل نن یې مخکمه دا کار چې اوله وار کې د کوکنارو کښت بند شي بیا د مخنیوی کېږي چې د کوکنارو کښت بند نه شي مخنیوی نه کېږي زما په نظر دا کار دی چې د ځوانانو لپاره کاروبار پیدا شي هر کله چې بېکاري ډېره شي بېکاري اضافه شي بیا ځوانان په کوکنارو په کښت کې باندې اموخته کېږي او د کوکنارو کښت کوي دوی او د کوکنارو کاروبار کښت کله کاروبار وي او دغه ځوانان بېکاره نه وي دوی د کوکنارو له کښت سره مخنیوی کولی شي د غنمو کرکیله ده او د زعفرانو کرکیله ده او دغه رقم نور باغان مثال خبر انګور دي انار دي داس نور هم ډېر رقم مواد څه چې هغه وکړل شي او له هغو د افغانستان اقتصاد هم برابر شي او زموږ د خلکو اقتصاد هم برابر شي د دولت دا غوښتنه ده چې د ځوانانو لپاره کاروبار برابر کړي او د تعلیم زمینه مساعده کړي بیا دوی کولی شي چې د کوکنارو مخنیوی وکړي که چېرې کاروبار نه وي او تعلیم نه وي دوی نه شي کولی چې د کوکنارو د کښت مخنیوی وکړي د دې مخنیوی نو د کښت چې دا خلک کوي باید د دوه مخنیوی وسي په دا رقم بره د ځوانان چې دا دغه نشي ورته پیدا کښتونه موقه نشي ورته مسایده تریاقو دا نشي شیان نشي پیدا خپله یې نشي کولی چې یعنی د دې په نشه اخته شي اوس لکه پنبه کرل غنم کرل دغه شیان چې وکرل سي دا به ډېر شي زموږ د هېواد دپاره د مور و پلار او معلمانو رول ډېر مهم دی په دغه دره کې چې باید ځوانان کنټرول کړي د دغه نشه یي توکو خو چې د چا سي ووي نو هغه ته خامخا وایي چې داسې مه کوئ دا ډېر غلط کار دی خپله خو مو شکر تر اوسه نه دی کړی د مخنیوی باید دولت داسې دته یو زمینه ور برابره کړي چې دوی باید نشه یي توکو څخه مخ ونیسي لکه یو کاربار ورته دغه ورته وکړي اوس ځینې ځوانان دي مثلا په نشه یي توکو کې اخته چې دي دوی ځینې هلته ځي پوجي کوي مثلا هلته ورسره کار کوي په دابدوکو کې دوی ته یو تعلیم یو داسې ځای ورته دغه کړي چې دوی باید خپله مجبور شي یا مثلا د یو شی چې دوی حلال روزي چې مثلا یو شی دوی کوي لکه پنبه یا دا نور شیان چې دي دا دی مارکیټینګ باید بیا ور لوړه کړي د دې شیانو باید رانیسي چې دوی خپله دا شیان چې مکمل دې شیان لاړ شي چې ترلاسه کړي بیا دوی کولی شي مثلا دې شی به څه بیه خرڅېږي بیا دوی د نشه یي توکو څخه لاس اخلي مثلا دوی د کار زمینه ور برابرېږي لکه مثلا د اوس خلک د بعضې ځینې خلک دي بېسوادۍ څخه دي په دغه کار باندې ځي مثلا د بېکاري څخه ځي دوی دا مردار کښته مثلا مخنیوی دغه کوي راسرسی ورته کوي ځان ورسره اخته کوي مثلا چې دی هلته چې وایي مثلا هغه مسله کوي چې اوس یې په خوی به د هغو له هغو سره دی چې ناسته ولاړه کوي د هغو سره بره دی بره په دغه شیانو باندې اخته کېږي په نشه یي توکو باندې باید دولت یو داسې کار دې سره وکړي چې دوی باید د دې کار سره مخنیوی وکړي چې دوی راشي دغه ته دا یو کار ته ور وبلي او دغه ورته برابر کړي داسې کار ورته برابر کړي چې دوی مثلا د هغه کار څخه دغه وکړي
دي داسې کار ته برابر کې لکه مثلا یو تعلیم یو ځای ورسره دغه کې چې دی هلته درس باندې مشغول یا مثلا په یو شي باندې کشران یا کمشران مثلا دي ته یو کار زمینه ورته برابر کې چې دی خپل عیال نفقه ورته پیدا کړي ورسره بیا دی خپل نس ورته دا کار ته چې دی هغه شی کار کې دی کې هغه شی مثلا په لوړ بیه مثلا یو غالۍ دغه جوړي دا پنبه څخه مثلا د یو شي څخه دی باید هغه شی په ګران توګه رسې مثلا رانیسي چې مثلا نور خلکو ته واسي نور کشورو ته واسي چې دی به دغه نسنه دا نشي توګه ته بس مخه نه کې د تعلیم خواته او د مثلا د دغه خواته یو کار خواته یو شرکت خواته مثلا د یو دز د یو کار وکي چې هغه د دغه د طریقې دغه باندې چې د یو مثلا یو څوک شو ورته وای مثلا هغه خو هر څوک په یزار مور پلار په یزار مثلا مشر په یزار دا لار غلطه ده دا کشت حرام دی دا مثلا دا کشت دغه نه دی چې دا سره د بربادي خواته ورول نه دی دغه خواته چې د پای سم یا مثلا اینده دغه کې روشانه کې اینده مثلا په خوا کې خرابه ده د خوکه مثلا هر څوک په پویږي باید په دې باندې د مشرانو باندې د دې خپل یوازې په حکومت باندې کې یوازې په دغه باندې کې باید دغه مشرانو مور پلار یا مثلا ماماګان هر څوک چې دی لري هغه باید دغه کې د دې مخنیوي وکړي چې دی مثلا یو سم خواته یو شو دغه خواته ورولي یو شمیر بیا وایي تر ټولو ښه خبره دا ده چې کورنۍ باید د هیواد راتلونکي ته چې همدا ځوانان دي باید زیاته پاملرنه وکړي د حرامو بوټو څخه یې مخه ونیسي او هغوی دې د ښې سبا په خاطر په دیني زده کړو سنبال کړي دوی په خپلو ویناوو کې وویل یوه بله ښه لاره د نشه یي توکو د مخنیوي د مسجدونو د ملا امامانو تبلیغ کول دي چې د دې لارې هم ډیری هلمندي وړنه کولی سي ځان ترې وساتي په لومړي ځل کې باید چې ځوانان تعلیم ته مخه کړي او وروسته تر دې باید چې حکومت د اقتصاد نه نظره د هغه کروندګرو سره داسې کومکونه وکړي چې دوی د دوی څخه هغه غلجات په ښه بیه رانیسي چې دوی د کوکنارو د کرلو څخه ډډه وکړي د مور پلار خو داسې دي چې احترام یې لرو موږ هم احترام لرو هغه ځوانان چې دغه د نشه یي توکو کروندې پر مخ بیایي دغه هم احترام لري او که چیرې د حکومت د تعلیم د خوا یعنې د مکتبو د خوا دوی ته نصیحتونه وسي او دغه د علماو خبرې ومنل سي زما په نظر دا به بهتره وي بله لومړی خو باید چې د یو مثلا زه به تشریح کړم درته د یو ځوان موضوع چې یو ځوان باید چې د یو خپل کورنۍ د خوا څخه د دې شیانو څخه مخنیوی ځینې وکړي ځکه چې یو کورنۍ کولی سي مطلب مور پلار کولی سي چې د هغه مخنیوی ځینې وکړي د دې پر ځای چې دوی د نشه یي توکو کرکیله کوي یا د دوی پوجي کې استا خبر دا کوي نو دوی د دې پر ځای باید چې تعلیم او تربیه ته متوجه کی او دوی پر هغه لار وګماري چې پر هغه لار ولاړ سي او بل زموږ دولت هم په دې کې یو داسې کولی سي چې د کوکنارو او نشه یي توکو پر ځای د کروندګرو سره د غلو دانو کومک وکړي او هغوی د کوکنارو پر ځای مثلا جواري غنم او داسې نور شیان وکړي دا زما فکر یو ښه لاره ده چې کولی شي چې ځوانان د دې لارې څخه وژغوري که د اسلام د نظرې که په مسجد کې که په کور کې که په کلي کې که چیرې همداسې په یو بانډار کې په یو کوټه کې هر چیرې چې پر داسې موضوعګانو باندې خبرې وسي د مشرانو د خوا څخه کشرانو ته زما فکر مثبت اغیزه به وکړي او د کوکنارو او نشه یي توکو د منځ وړلو لپاره دا یو ډېر ښه او عالي فکر دی چې زموږ مشران او همدارنګه مولایان په دې باره کې یو غټ رول لوبولی شي او کولی شي د دې لارې څخه زموږ ځوانان وژغوري بله او زه د ټولو هلمندي ځوانانو څخه دا هیله او توقع لرم چې دوی خپل ژوند زما مطلب خاص تعلیم او تربیه ته ځکه زموږ افغانستان تعلیم او تربیه ته په نن سبا کې ډېر سخت ضرورت لري او د هغه پر څنګ یو ورزش هم ورسره وکړي
مطلب می دانه دیش خاص فوتبال و کیار کس ورزش چه دی مینا ولا کا ورسره ولری دا ورزش وک بله و ما واوری دلی دغه دوړو نو ډیر ښه نظر ورکړي حکم په دې مینځا کې دواړه باید کوشش وکړي کم مور و پلار چې مجام څوک د نشي توګو د بدلارو سره راګرځوای سي او د مکتب لور ته هڅولی سي او حکومت هم باید په دې برخه کې جدي ګام پورته کړي کوم یو ورور چې نشي کوي او ګیرې کې بندی کی نصیحت ورته وکړي د یو لارې نه د یو لارې باید راوګرځي بله و خو اول لپاره دغه عمل چې یو څوک پرېږدي دا یو څه تکلیف لري دغه شپخانې دي شپخانې ورته جوړ کړي دغه خارجي موسسات چې دي باید په دې برخه کې ډېر رول ولوبوي کوم زموږ وروڼه چې دي نن سبا په نصیحت خو داسې د عمل چې شروع کړي کوم تریاک یا یورین چې شروع کړي په نصیحت ډېر خلک نصیحت ورته کوي خو د دوی بدن دغه جواب نه ورکوي چې دوی د نصیحت څخه کار واخلي خو دغه بند یو لاره ده چې دوی یو څه وځورول شي او دغه عمل د دوی څخه پاتې شي زما د ټول دیني علما وروڼو څخه هم دا هیله ده چې دغه کوم عملي خلک چې دي راویې بولي مسجد ته نصیحت ورته وکړي د خدای لارې ته یې راوبولي داسې عملیان شته چې لمونځ هم نه کوي په اوتو یې هم نه کوي نو زما دغه عملیان وروڼو څخه هم دغه هیله ده چې خپل لمونځ وکړي او د خدای لارې ته راشي زما په ملګرو کې خو څوک نشه یي نشته موږ دا ورزش کوو ورزش کوو نو کوم ورور چې داسې وینو چې یو سګرټ څکوي لا ورته وایي چې مثال دا سګرټ مه څکوه بیا که څکوي نو زموږ ته یو څوک عملي رسه چا په شخصیاتو پسې خاص کار نه لرو موږ خپل تر وسه نصیحت ورته کوو که زموږ په کولو کې خو دا ښه کار نه دی چې دې عمل کوي د هلمند تلویزیون قدرمنو لیدونکو په ځانګړي ډول د ځوانانو د خبرونې درنو مینهوالو زموږ د دې اونۍ غوره ځوان په لښکرګاه ښار کې د مرغلری د ښوونیز مرکز مشر د ډیرو نیکو اخلاقو څښتن آغا محمد قریشي دی آغا محمد قریشي وویل هلمندي ځوانان قوي موټي لري او کولی سي خپل ورسپارل سوي مسؤلیتونه په ښه ډول سرته ورسوي ښاغلي قریشي د ځوانانو د بریا یوازنۍ لاره علم یاد کړ او له ټولو هلمندیانو وغوښتل چې خپل بچان باید ښوونځیو ښوونیزو مرکزونو او دیني مدرسو ته واستوي تر څو د خدای جل جلاله د ستر علم څخه برخمن سي د ځواکمن خدای په ځواکمن او پیاوړي نامه زه ډیر خوښ یم چې تاسو راغلي یاست او ماته مو دا ویاړ راوبخښه چې زما هم د ځوانانو په ډلې کې شمار کړی تر هر څه وړاندې چې پر دې باندې باید خبرې وکړو چې ځوانان په ټولنه کې څومره رول لري او په هلمند کې ځوانان باید څه وکړي لومړی باید ځوان تعریف کړو خلک وایي چې ځوان هغه دی چې پیاوړي مټې ولري او په فزیکي شکل سره ځوان جوړ وي خو زما په اند باندې ځوان هغه دی چې پیاوړی او ځوان ذهنیت ولري او ښه فکر ورسره وي نو دا د ځوان تعریف سو او همدارنګه ستاسو پوښتنه ده چې ځوانان باید څه وکړي په هلمند کې ځوانان ستا هغه پیاوړي دي هغه د ښه ذهنیت خاوندان دي او هغه د ټولنې لپاره کار کوي خو یو شی چې د ځوانانو لپاره ډیر اړین دی او ځوانان باید هغه تګلاره خپله کړي هغه دا دی چې ځوانان باید د خپلې هڅې چې تیت پاشان دي او سره راټولې نه دي د خپلې هڅې او د خپلې کوششونه او د خپل کارونه باید سره رامنسجم کړي او د یو ټاکلي هدف لپاره کار وکړي دا به څو ګټې ولري یو به دا وي چې د ځوانانو تر منځ به یو ملي اتحاد و یووالی رامنځته شي او همدارنګه به ځوانان وهڅول شي چې د هغه هدف لپاره کار وکړي چې هغه ملي دی چې موږ تاسو وایو چې د ملت لپاره کار کوو د ټولنې لپاره کار کوو او د خلکو لپاره کار کوو نو د دې هدف ته د رسېدو لپاره یوازنۍ لاره دا ده چې ځوانان خپلې هڅې سره منسجمې کړي او اتحاد و اتفاق وکړي نو بله خبره دلته مطرح کېږي چې ځینې کسان شاید دلته نیوکه ولري چې ځوانان باید په سیاسي چارو کې ونډه واخلي او یوازې تر قلم او علم پورې پاتې شي نو سیاست او علم خپله نه جلا کېدونکي پدیدې دي او ځوان له سیاست څخه چاره نه لري که چېرته ځوان سیاست پرېږدي نو سیاست به څوک کوي خو سیاست باید سالم وي او سیاست باید د قلم له اوښکو څخه زېږنده سیاست وي او هغه سیاست وي چې د ولس او خلکو په ګټه وي نه یو داسې سیاست چې په هغه کې ولس وځورول شي او هغه د ولس په تاوان وي نو ځوان زوایم چې پیاوړی دی ښه ذهنیت لري ذهن یې باید په
علمی شیوه باندی سنبالوی او اغا پا علمی زیور باندی سنبالوی در شد زیهنیت سر طولین تو روانی سی زوانان پا طولی زی تو بخپلی حسی او زلبیا باید بایم چی سر منسجه میکلی او در یو تاکلی هدف لپار کار رو که چاگه ملت او طولنه په هلمند کې ډېر پیاوړي ځوانان شته. ښه بېلګه یې د ژورنالستان دي. ژورنالستانو ډېر هڅه کړې او ډېر پرمخ تللي دي. تاسو یوه ښه بېلګه یاست چې په ډېر لږ وخت کې مو ډېر پرمختګ کړی دی. ځوانان د شعر په برخه کې ډېر ښه شاعران موږ لرو، حتی چې اوس یې شمېر د کمیت له لحاظه زورو ته رسېږي. که کیفیت راسو هم هغه شاعران چې د نړۍ په سطحه او د افغانستان په سطحه دي چې کله هلمند ته راځي د کیفیت په برخه کې ډېر ښه خبرې کوي چې د هلمند شاعران او د شعر په برخه کې ډېر کار شوی دی. د نثر په برخه کې هم موږ ډېر ښه ځوانان لرو. شریف الله دوست سروانی صاحب ډېر ښه لیکنې کړي دي، شریکیار صاحب ډېر ښه لیکنې کړي دي، فرهاد داوري صاحب ډېر ښه لیکنې کړي دي، او همدارنګه نور ټول ځوانان چې په دغه بهیر کې وشکیل دي او دغه بهیر ته کار کوي. نو زموږ ستاسو هدف همدا دی چې علم ترلاسه کړو، خلکو ته یې ور ورسو او همدارنګه په ټولنه کې کار وکړو. موږ تاسو وینو چې زموږ ستاسو د ټولنې د ښوونکو یوه برخه چې هغه ډېره برخه یې ځوانان دي، که نجونې دي که هلکان دي، هغه سهار ښوونځی ته ځي، هلته ماشومان روزي. نو دا تر ټولو سپېڅلې او پاکه دنده ده. نو که دغه سپېڅلې او پاکه دنده په همدغه شکل چې څنګه اصول ایجابوي پر مخ یوړل سي، زه فکر کوم چې هلمندي ځوانان ډېر پیاوړي دي. زه پر هغه اړخ نه غږېږم چې موږ د هنر په برخه کې، موږ د اسلامیاتو په برخه کې، د کرات په برخه کې، او همدارنګه هلمند ته مو څومره لاسته راوړي دي. خو یوازې دغه انځور چې د دې تلویزیون پر مخ باندې زموږ د هلمند ولس ګوري، دوی پوهېږي چې هلمندي ځوانان څومره ځواکمن دي او څومره کار یې کړی دی. خو دا بسنه نه کوي، باید موږ نور هم کار وکړو تر څو چې مو هلمند د نړۍ د نورو خلکو سره، د هلمند خلکو سطح برابره کړې نه وي، تر هغه وخته باید زموږ هڅې دوام ولري او همدارنګه باید پر مخ ولاړ سو. ولله په ژوند کې د یوې پوښتنې ځواب ډېر راته ستونزمن وي، هغه دا چې د ځان په اړه څه ووایم چې ما څه کړي دي. دا کېدای شي نورو خلکو ته هم ستونزمنه وي چې دې پوښتنې ته به ځواب وایي، خو زه له دې پوښتنې څخه لرې نه شم تللی، باید یو څه درته ووایم. موږ په لښکرګاه کې د 2006 کال د مارچ په 6مه نیټه په لښکرګاه ښار کې د پړلې انګریزي ژبې ښوونیز مرکز په نامه سره یو ښوونیز مرکز پرانیست چې زما سره ډېرو دوستانو مرسته وکړه. انجینیر زمریالی رحماني صاحب، زبیح الله مختار صاحب، عظمت عزیز صاحب او داسې نور ځوانانو چې زما لاسونه یې ونیوله، او د پړل انګریزي ژبې ښوونیز مرکز یې نن په لښکرګاه کې یو نوی ښوونیز مرکز جوړ کړی دی چې موږ هغه وخت ما پوهېږي چې موږ یوازې د ګوتو په شمېر زده کوونکي درلوده. خو نن ورځ فکر کوم چې زموږ زده کوونکي حتی موږ د پارکینګ لپاره بیخي ځای نه لرو چې چېرته ودرو، په سړک باندې بیخي بایسکلان موټرسایکلان راړي، یعنی په زرګونو شاګردان دې ښوونیز مرکز ته راځي. خو دا د کمیت په لحاظ باندې او د کیفیت په لحاظ باندې هم زه پوهېږم ډېره ښه ارزیابي کړې ده. زموږ زده کوونکو ډېره ښه زده کړه کړې ده. دا هغه هڅې وي چې زما او زما د ښوونیز مرکز تر منځ شریکې هڅې وي. خو دا چې زه په فردي لحاظ څه هڅې لرم کومې کارونه لرم، تر دا اوسې مې هغه هڅې ډېرې کمزورې دي. په آینده کې به کېدای شي چې زه ډېر کارونه وکړم، ژباړې وکړم خپلې خوږې ژبې پښتو ته، او همدارنګه ځینې لیکنې وکړم، او هغه لیکنې او ژباړې به د دې ثبوت شي چې ما ټولنې ته یو کار کړی دی. او شاعر به موږ په هغه بیت کې نه ګرموي چې وای چای پلو له مخه لرې نه کړ، پښتو هماغه سي بکره پرته ده. نو زه وایم چې راځم ژباړې کوم او ژباړې به کوو، کار به کوو ټولنې ته. نو تر څو چې مو دا کار کړی وي، بیا به د شاعر دغه بیت ته مثبت ځواب ویلی. په ټولنه کې د ذهنیت سره سم، د افرادو د کړنو سره سم، او د مینجمنټ له اصولو سره سم، پنکچولیټي، ریسپانسبلټي، او همدارنګه پر وخت درېدنه ډېره مهمه ده. که چېرته یو شاګرد په وخت باندې ولاړ وي، هغه ټولګۍ ته په وخت باندې راځي، په وخت باندې ځي او غیر حاضري نه کوي، او همدارنګه هغه مسؤلیت چې ورسپارل کېږي هغه په ښه توګه سرته رسوي، هغه زما په ذهن کې هغه شاګرد ماته مسؤول دی، او هغه شاګرد زه درنښت لرم، او هغه شاګرد خپله په مخ باندې هم ځي، او په آینده کې هغه شاګرد څخه یو څوک جوړیږي چې نن موږ ښه بېلګې لرو په دې ښار کې. هغه زده کوونکي چې له دې ښوونیز مرکز څخه فارغ شوي دي، نه یوازې دا چې په معنوي ګاڼه باندې سنبال دي، بلکې خپل کورنۍ ته یو څه برابروي، او خپل د کورنۍ اقتصاد هم د ده په لاس کې وي. ولس ډېرې ستونزې لري، که زه له سره راپیل کړم تر پایه چې ځمه، ډېرې دومره داسې ستونزې به وي چې ښایي تاسو به خپله حیران شئ چې دا څومره ډېرې دي، او تاسو هم دا ستونزې درکړې دي. خو د ولس یوه ستونزه چې ماته ډېره دردونکې ده او زړه مې پل خوږېږي، نړۍ خبره ده چې موږ په ټولنه کې امنیت نه لرو، خو د نړۍ مطبوعات او د نړۍ رسنیو زموږ د ولس هغه کړېدلی غږ چې لایقو کې تر اوسه پورې تر اسمانه رسي،
یوی رسنی هم هغه ته ځواب نه دی ویلی، بلکې زما هدف ټول نړیوالې رسنۍ دي. دلته پیښه کیږي، زموږ ولس تر خاورو لاندې کیږي، زموږ ولس ټوټه ټوټه کیږي، زموږ ولس خرابیږي. خو په نړیوالو رسنیو کې کله چې موږ ګورو، هغه یو نوی انځور کړی چې دلته ترهګر ووژل شول. موږ افغانان یو، موږ پښتانه یو، او موږ د دې ولس خلک یو. موږ څنګه چې نړۍ پوهیږي، موږ پر خپله خاوره باندې مینان یو. دا چې دلته ستونزې دي، دلته وخت او حالات موږ داسې جوړ کړی چې په ولس کې ستونزې راته پرتې دي، په دې باید موږ ګرم نه شو، موږ باید جوړ شو. زموږ ولس ته باید ذهني خواړه ورکړل شي، زموږ ولس ته باید ډالري ورنه کړل شي. په دغه شکل چې خلکو ته ډالري ورکوي، چې هغه هر څه پکې هغه روان کېږي، دغه ډالر دي باید په کتاب او قلم باندې مصرف شي. او زموږ په ټولنه کې دي، زموږ خلکو ته ډوډۍ، کتاب، قلم، کتابچه، هغوی ته داسې یو څه ورکړل شي چې د هغوی ذهنونه پر روښانه شي او د ټولنې لپاره کار وکړي. نو د ولس د دردونو پوښتنه یې داسې وکړه، د ولس دردونه خو ډېر دي. یوه تر ټولو زیاته ستونزه چې ما درته وویل، هغه د ولس هغه ټکوکې دي چې نړۍ یې ویني، اوري یې، او په پوهېږي هم، خو په غوږونو کې یې ګوتې ورکړې دي، په سترګو باندې تورې عینکې اچولې دي، او همدارنګه خوله یې پټه کړې ده چې دغه په اړه باندې هېڅ څرګندونه نه کوي. د هلمند د ولس هر فرد له موږ نه ډېر ښه پوهېږي، او زه د دې په هیله یم چې د تل لپاره د خپل ټولنې لپاره کار وکړي. هغه کسان چې د کورنۍ مشران دي، له خپله کورنۍ او له خپله ځانه دې راپیل کړي، او هغه کسان چې ماشومان لري، ماشومان یې ښوونځیو ته ولېږي تر څو یې څه زده کړه وکړي او د دې ټولنې لپاره کار وکړي. او هغه ښوونکي چې په ښوونځي کې ولاړ دي، هغه ښوونکي دي د خپلو ماشومانو سره د پیداګوژي او د تدریس له اصولو سره سم رویه وکړي، او هغوی سره دې ښه چلند وکړي، د دې لپاره چې زموږ ماشومان ښه وروزل شي او په آینده کې ښه ښوونکي ترې جوړ شي، او په آینده کې وکولی شي چې د یوې ادارې رهبریت او د ادارې واګې په لاس کې واخلي. نو هلمندي ولس ته مې په لنډو ټکو کې پیغام دا دی چې علم، پوهه، دانش او زده کړه یوازنۍ لاره ده، یوازنۍ د بری لاره ده. که چیرته مو ولس ته دغه ذهني خواړه ورکړل، دا ولس به وکولی شي چې کامیاب شي. موږ په نړۍ کې او په افغانستان کې نوره هېڅ ستونزه افغانان نه لرو، یوه ستونزه لرو، هغه دا چې علم نه لرو، پوهه نه لرو. بس که همدا زموږ تشه راډکه کړل شي، نو زه په دې باندې اطمینان یم چې افغانان به د نړۍ د سترو خلکو په کتار کې ودرېږي. د ځوانانو د خبرونې قدرمنو مینهوالو، د دې اونۍ د ځوانانو خبرونه هم دومره وه. د هلمند تلویزیون قدرمنو کتونکو او خلکو، د ځوانانو د خبرونې قدرمنو مینهوالو، د ځوانانو د دې اونۍ خبرونه هم دومره وه. تر بلې خبرونې چې بیا هم ستاسو قدرمن چوپړ کې حاضرېږو او تاسو ته یو بله خبرونه وړاندې کوو. تاسو پر مهربانه خدای سپارو، په ټولو چارو کې بریا درته غواړو. د الله په نامه.